ځکه نبی علیہ السلام وایي محبت او اخلاص در کې نشته. نبی علیہ السلام وایي لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. د دې حدیث تطلق ته وضاحت کوم. نبی علیہ السلام وایي کامل مؤمن نشي کېدی، کامل مؤمن نشي کېدی تر کومه پورې چې دته زه د خپل پلار نه خوږنیم، د خپل مور نه خوږنیم، د خپل اولاد نه، د ټولې دنیا نه خوږنیم. هلکه نبی علیہ السلام دا ویلی شو چې ما سره دومره محبت وکړه څومره چې پلار سره کوي. لویه خبره وجي، لویه خبره. دا هم فرمایلی شو ما سره دومره محبت وکړه څومره چې د چا سره کولی شي، د مور سره کولی شي. لویه خبره ده. دا هم ویلی شو ما سره دومره محبت وکړه څومره د کور والا سره کوي. لویه خبره ده. دا وایي نه ده د ټولو نه زیات، د ټولو مؤمنانو نه زیات. وجه درته وایم ولې دا فرمایلی دي. وایي تا باندې په دنیا کې به ډېر معاملات را دي، تا سره به په دنیا کې هر قسم معاملات را دي. هلکه یو زمانه به داسې راشي چې یو طرف ته به ستا د پلار امري، بل طرف ته به زما حکم وي. هلکه یو طرف ته به ستا د مور امري، بل طرف ته به زما حکم وي. یو طرف ته به ستا د والد، ستا د بچو، ستا د ښځې خوښ شي، بل طرف ته به زما امري. ته به چا له ترجیح ورکړې؟ که چېرې محبت یې ومرو تا به وایي که د محمد منم یا د ښځې منم برابره ده. هلکه که د پلار منم یا د محمد منم برابره خبره ده. که د مور منم یا د محمد منم برابره خبره ده. نبی علیہ السلام وایي نه ما سره د دې ټولو نه زیات محبت کوه. د دې د وجې نه نبی علیہ السلام وایي لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه. د پلار امر دی، د پلار امر شاته وغورځوه د محمد پیله. د مور امر دی، د مور امر شاته وغورځوه پیله محمد. دا ولې نبی علیہ السلام وایي د ټولو هر چا سره چې ته محبت کې په دنیا کې د یو وجې د وجې نه، هلکه دا زما د قرب د وجې نه، دا زما پلار دی زه ته پیدا یم. که زه د سره محبت کوم دا زما مور ده زه ته پیدا یم د قرب د وجې نه. رب د نبی علیہ السلام قرب بیانوي، رب د نبی علیہ السلام قرب بیانوي. نبی علیہ السلام وایي النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم. پیغمبر خلکو ته د خپلو نفسونو نه زیات ګران دی. د هغې علت څه دی؟ علما کرام اشرف علي تانوي رحمت الله علیه د هغې وجه لیکي چې انسان ته چې کوم دی نو دا نبي ولې زیات دی. ځکه که هلکه موږ علما وایو که نه که ته خودکشي کوې نو حرامه ده. زموږ ټولو د علما کرامو دا دغه ده. خودکشي دا څه ده؟ اواز نه راځي، حرامه ده. که هلکه ته اور ته دانګې خودکشي ده، حرامه ده. که اوبو ته دانګې خودکشي ده، دا څه ده؟ حرامه ده. هلکه که ته ځان په ډز باندې، په تماچه باندې، په توره باندې دا ځان ذبحه کوې نو څه دي؟ حرام دی. خو لیکن دغه زموږ ستا نفس دی، زموږ ستا پې هلکه دغه نشته، اختیار پې نشته. لیکن نبی علیہ السلام مبارک چې ووایي چې اور ته ودانګه، زموږ ستا پې هلکه دغه نشته. خو چې نبی علیہ السلام ووایي چې اور ته ودانګه، دانګل څه کوې؟ مو ته باندې دانګل واجب دی. بیا که نبی علیہ السلام وایي هلکه اوبو ته ودانګه، مو ته له زموږ ستا نفس له دا حکم نشته. خو چې نبی علیہ السلام وایي دانګل لا باندې واجب دی. نبی علیہ السلام وایي ځان ذبحه کړه، مو ته له دا امر نشته. که مو ته کو حرام، که مو ته کو کافران. خو چې نبی علیہ السلام امر وکړي هلکه واجب دی. څه دی؟ واجب. دا ولې دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د رب زموږ رب د هغه دپاره حکم داسې کړی چې تاسو کې په اعمالو کې اخلاص پیدا شي، ستاسو په اعمالو کې للهیت پیدا شي، ستاسو عمل به